د پلازمینې کابل په ګډون د هیواد 11 ولایتونه د برېښنا له روښنایي څخه بې برخې دي. په تیره کې هم د برېښنا ستنې د ماین په واسطه الوزول کېدې چې هغه مهال به تر ډیره پړه د جمهوري نظام په مخالف تحریک یا اسلامي امارت اچول کېده. خو دا چې اوس هم اسلامي امارت واک ته رسېدلی او دغه لړۍ لا هم دوام لري، مسؤلیت یې چاته ورګرځي؟ خو دغه چارې خلک او صنعتکاران له ګڼو ستونزو سره مخ کړي دي. تازه د افغان صنعتکارانو د اتحادیې مشر عبدالجبار صافی وایي چې د برېښنا ځنډېدل له یو پلوه د دوی کارونه له خنډ سره مخ کړي او له بله پلوه دوی ته مالي زیانونه هم اړوي او د هرې ورځې د برېښنا نشتون په صنعتي پارکونو کې د زرګونه کسانو د بیکارۍ سبب ګرځي. ولی بیا هم دا ویلی شم که چېرته یو ورځې په پارکای صنعتي کې برق نه وي، خصوصا یو مثال درکړم، په پارکای صنعتي پلچرخي کې تقریبا 43,000 کارګر کار کوي، دا ټول بیکاره کېږي او د ده په خوا کې اقتصادي زیانونه فابریکو ته وړي، زموږ مارکیټ د لاسه ورکوي، په ډېرو برخو کې مشکلات ایجادېږي. په ورته مهال د افغانستان برېښنا ریاست مسؤلین وایي چې د برېښنا هغه ستنې چې اونۍ وړاندې د ځینو کسانو لخوا د پروان ولایت اړوند سالنګ سیمه کې د ماینونو په وسیله الوزول شوې وې، د یوې ستنې کار په اساسي ډول پای ته رسېدلی او پر دوهمه ستنه هم په جدیت سره کار روان دی. دو پای برق توسط دشمنان روشنایی در ساحه سالنگ منهدم گردیده بود که با زحمات شبانه روزی تیم‌های تکنیکی در افغانستان برشنا شرکت کار احیای مجدد یک پایه به شکل اساسی خاتمه یافت و کار بالای پایه دوم به شدت جریان دارد. پلان ما بر این است که تا ساعتهای آینده برق کابل و سایر ولایات را به ظرفیت 200 مگاوات وصل بسازیم. دا په داسې مهال ده چې اونۍ وړاندې د پروان ولایت اړوند سویلي سالنګ په تاغمه سیمه کې دوې پایې په ماینونو والوزول شوې چې ورسره هم مهاله د اسلامي امارت ځواکونو خبر ورکړ چې یو شمېر کسان یې د برېښنا ستنو د الوزولو په تور نیولي دي.